Assalamu alaikum. Ha, mashallah, da, rau rasi. Maraim kharab da. Awaz Quran sahi na rauzi. Ha, din ilawa da sida chara ta so ba koshish kawai chara bhai pa motor da da motor la na da motor ki ratl ni di pakar de jeep la da kha tik tak da jeep gaur kawal pakar di kha arrangement barabar ke khpal no ala badi zin taraz ai zaka chi la radi da dushwar da kar pa ki ki sa de sida chi gaadi pa ki lagim no da jeep na baghair ratl zama khpal khayal de na di pakar بل ادا جزان سره ټینټ خپل خوراکا حساب کتاب برابر ساتل پکار دي دشت لیلا خسته زی دي بدلته د هوټل او د سپیشلټی نشتا چې راتلته به کتاب سره مطلب قانون بغیر یا تاسو ته ټول ایس قسمه دغه به نشته بس خسته نیچر دی خپل هغه به تاسو انجوای کوي ځان سره خپل سیزونه برابر راوړي دا او به خو ملاویږي ماشاءالله دلته خو د چینو به دی ډیر زیاده بهترین خپل په کې را بیږي او واوري به کې پرتی دي او ته ټینډ غور بخامه خا کوي که تاسو چې دن تستی کول مو واړو نو سملګری به کې دادی سټیک مو خو به کومرات ته وسته تقریبا نقشات کې رواني ګو ٹھیک شو او اغه لکانو چې را دا کم ټینډ ته لګوي چې مونږ درې مورز دنو ایس قسمه د سیسا مثلا نشته بالکل سټیک کولای شي دلته په ځان سره به خوراک ښکاک او کم میډیسن ضروري سيزونه چې دی اگر نن سره براوړی او انجوای کوی ډیر خسته نیچر خاموشي او ډیر خپل دی دی د تاسو ټول د دازې ریکومند کوم خدا یو خبر او به ضروري چې په جیب کې ورازي نه جیب نه بغیر لکان لګنا ممکن نه ځکه منځ کې چې کومه د کومرات او کالام کم روډ دی د دینه تقریبا 3 کیلومتر کې دشت لیلا یو لیفټ سایډ ته پرته ده دشت لیلا ته وا خامخا په جیب کې ځکه چې روډ ډیر زیات لکه پړونه مړونه پکې دي نو ګټې پکې دي او بیا تاسو ته تکلیف در رسي زموږ سره وروس ای ان شاء الله تعالی سو وخت وس په مونږ رواني ګر دي دینه او کومرات طرف ته په منځ کې به مونږ ته یو ځای راځي هغه باډ ګوې ټاپ ته چې هغه د دینه هم خسته زی دي او دغه ټمپریچر هم ډیر زیات کولی ټمپریچر او یخ ټمپریچر دی او ان شاء الله تعالی زینه به تخایو او زموږ سره وسه عظیم صاحب سب پوزیشن دیا دشت لیلا تا پھر کار ہو رسی دیا ہاں دا دشت لیلا دا ہم ملگری لگیا دی سو بھگا پکے ہو سو چاول پکے ہو دس پچ گئی مامانات تیروانی نو کشی موسم اس سنگ ہے دا سی دشت روک رہا دا کس دشت روک سنگ جی موسم ہو موسم پوڑیر بہترین دے برا تاندری ہمانا ملگری کوئی پر گا پاو دوسرا نہیں شکو والے ہمان پاکی بکولا دولا ہم پاکی خم موسم دے نشنا زی دی خدا تا شوی نه کنه ډیر پلا کوم ګورې چې کوم ځای به سامان جوړوي 2 جولای دا جولای دا او واوري جولای جولای بهستر او دلته اوسه واوري پرتی دی خدا الله قدرت ته ګورې کنه بالکل شنه ډبونی دی میدان مې دی چکر لا نه چې سار الله دې کوي اوس په ان شاء الله رواني روانتي کا نازیم سیب دلته څنګه سونه ستې ده را الحمدللہ مونږ رسیدو وس دا باډګوی ټاپ ته تاسو تخکاری دا باډګوی ټاپ ته او دلته هم زیاته یخنی دا خباقه دا ټیک ټاک ټمپریچر دی دلته یخنی او دلته هم سړی سټے کولی شي هغه دی هوټل هم شته او د دې علاوه ټینټ کې هم شته کولی شي فور ټینټ کې ډیره زیاته یخنی دا تاسو وینئ هوا ډیره زیاته تیز چلی دا یې تاسو دا ایریا د کارو باندې اوس موږ کومرات ته روان کی ان شاء الله تاسو زموږ سره اوسئ